motion of a mass attached to a spring. Next topic دی. په دې ټاپک کې موږ دا ګورو چې کله یو فکس سپورټ زموږ سره هغه فکس سپورټ ته یو سپرینګ اټیچ شوی او د هغې سپرینګ بل اینډ اټیچ شوی یو ماس ته. کله چې دا ماس موږ د خپل ځینې لږ غونته ډسپلیس کړو نو آیا دی چې کوم اسیلیشن کوي دا سمپل هارمونیک موشن دی او که نه دی. اوس دی په مین پوزیشن باندې دی. یو خبره به پکې یاد ساتئ په کم سرفیس باندې چې دا ماس سلایډینګ کوي دې طرف ته او دې طرف ته، یعنې دې طرف ته موشن کوي دې طرف ته موشن کوي، دا سرفیس به فرکشن لیس، یعنې یو آیډیل کیس موږ اخلو. ښه اوس په دې باندې موږ فورس اکزرټ کو دې سایډ ته، لیټ دی ا پوینټ ته موږ دې ډسپلیس کو، په کوم ځای باندې ولاړو په ریسټ کې سټیبل پوینټ. تاسو ته آلریډي په فرست لیکچر کې دا شوي ده خبره. په کوم سټیبل پوینټ باندې په دې باندې نیټ فورس زیرو وي، نیټ ټارک به هم زیرو وي. اوس چې کله دې ډسپلیس شو د دې او پوینټ نه ا پوینټ ته، بیا موږ دا ګورو چې ریسټورینګ فورس کوم طرف ته وي، خپل مین پوزیشن یعنې سټیبل پوینټ طرف ته. ښه چې کله دی خپل مین پوزیشن طرف ته ځي انډر د ایکشن اف دس ریسټورینګ فورس پکار ده چې په دې ځای باندې دی سټاپ شي، نه سټاپ کېږي ډیو ټو انرشیا، لا اف انرشیا کوم چې نیوټن تاسو ته ویلی دي. د انرشیا په وجه باندې دی په دې ځای باندې نه ودرېږي، دی خپل موشن کنټینیو ساتي او دی بي پوینټ ته راشي. چې بي پوینټ ته راشي نو بیا په دې باندې ریسټورینګ فورس اکټ کوي او دا ابجیکټ د دې بي پوینټ نه دې او پوینټ ته واپس راولي. اوس چې کله دا ابجیکټ د دې بي پوینټ نه او ته راولي یا د ا نه او ته راولي نو دلته ریسټورینګ فورس هغه د سپرینګ الاستیک فورس چې دی هغه اکټ کوي داسې لکه ریسټورینګ فورس. نو دلته ریسټورینګ فورس موږ سره څوک دی؟ د سپرینګ الاستیک فورس. اوس چې کله د دې مین پوزیشن ته راغی نو په کار ده چې بیا سټاپ شي او د انرشیا د وجې داسې نو دغه شانتې دی ا پوینټ ته ځي بیا او ته بیا بي ته بیا واپس او ته بیا ا ته او ته داسې کنټینیوسلی وایبریشن کوي د دې سټیبل پوینټ نه یا د ایکویلیبریم پوینټ نه. بله خبره به په دې کې دی چې دی به یعنې دا سپرینګ به مونږ دونه د دې ځای نه موف کوو چې دی هغه الاستیک لیمټ نه سیوا نه شي، یعنې چې هوکس لا اوبې کوي. که چېرته هوکس لا نه اوبې کوله دې ریسټورینګ فورس نو مونږ بیا نه شو ویلی چې د دې چې دا ابجیکټ به داسې اسیلیشن کوي، یعنې د موشن سمپل هارمونیک دی بیا او که نه دی. نو دا ټولې خبرې چې مونږ کوو نو په هغې کې به دی چې یو به دا د الاستیک لیمټ نه سیوا کېږي، یعنې ریسټورینګ فورس به هوکس لا اوبې کوي. اوس ریسټورینګ فورس یعنې د هوکس لا مطابق هغه برابر دی د ماینس کې ایکس، دا هوکس لا ده، دا کې پکې سپرینګ کانسټنټ دی او دا سپرینګ کانسټنټ ډیپینډ کوي په څه باندې؟ په نیچر اف د مټیریل باندې، یعنې دا سپرینګ جوړ د څه نه دی. لکه فار ایگزامپل دا سپرینګ جوړ دی د کاپر نه جوړ دی یا د الومینیم نه جوړ دی یا د یو بل میټل نه جوړ دی چې الاستیک مټیریل دی. نو دا به د هر یو دپاره د دې کې ویلیو جدای د کاپر دپاره به جدای، د الومینیم دپاره به جدای، د بل دپاره به جدای، د آیرن دپاره به جدای. ځکه دې ته مونږ وایو چې دا کې به د هر یو مټیریل دپاره جدای. د دې کې یونټ نیوټن پر میټر آلریډي تاسو په هوکس لا کې ویل دی. اوس چې کله دا ابجیکټ د دې پوینټ نه راغی دی ا ته دی چې ځي نو په ده کې به اکسلریشن پیدا کېږي. هغه اکسلریشن د نیوټن مطابق نیوټن کوم لا چې ده اف از ایکول ټو ام ا یعنې سیکنډ لا د هغې مطابق د دې ریسټورینګ فورس د وجې نه به په دې ابجیکټ کې اکسلریشن پیدا کېږي او د هغې اکسلریشن ډایرکشن به ټوورډز د سټیبل پوینټ یا ټوورډز د مین پوزیشن. که دې په ځای مونږ ولګو اف از ایکول ټو ام ا او دا خو هوکس لا چې اف از ایکول ټو ماینس کې ایکس، دا ام دواړه سایډ ته چې په ام باندې ډیوایډ کړم دا سایډ هم او دا دلته به ام د ام سره کینسل شي، دلته به ام پاتې شي. اوس کې چې دا سپرینګ کانسټنټ دی او ام هم زموږ سره د دې ابجیکټ ماس یو کانسټنټ کوانټټي ده. کله چې یو کانسټنټ په بل کانسټنټ ډیوایډ کړو موږ د انادر کانسټنټ لکه فار ایگزامپل 4 تاسو ډیوایډ کوئ په 2 باندې 4 هم کانسټنټ دی 2 هم کانسټنټ دی نو انادر کانسټنټ 2 به موږ ته حاصل شي. نو که زه دا ایکول ساین ختم کړم د دې په ځای پرپورشنلیټي لګومه دا کانسټنټ به هم ختم شي
نو A is directly proportional to minus x او دا equation دی د simple harmonic motion. نو دې مطلب دا دی چې که چېرته یو ماس او هغه ماس اټیچ شوی سپرینګ ته په یو داسې سرفیس باندې موف کیږي چې هغه سرفیس یې فرکشنلیس، نو د دې دا موشن به هم simple harmonic motion وي. ښه، زمونږ نیکسټ ټاپک دی د ماس سپرینګ سیسټم ټایم پیریډ فایند کول او فریکوینسي فایند کول. د دې لپاره به زه دوه ایکویشن ولیکم. یو به ولیکم A is equal to minus omega square x او یو کوم چې اوس مونږ لیکلی چې A is equal to minus k by mx. اوس دا ریلیشن A is equal to minus omega square x ستاسو په بوک کې د دې څه دغه نشته، په فرست ایئر کې په اسیلیشن چپټر کې د دې ذکر شته. نو دا تاسو صرف یاد وساتئ چې A is equal to minus omega square x او دا خو زموږ سره د دې ریلیشن دی چې A is equal to minus k by mx راغلی دی. نو که زه رایټ هینډ سایډ د دې دواړو ایکویشنز ته یو بل سره کمپیر کړم، یعنی minus omega square x is equal to minus k by mx. ماینس ماینس به د یو بل سره کینسل اوټ شي، x به هم د x سره کینسل اوټ شي، زموږ سره به پاتې شي اومیګا سکویر از ایکول ټو k by m. دغه شانتې اومیګا یعنی انګولر فریکوینسي هغه د لینیر فریکوینسي سره ریلیټ کیږي په دې ریلیشن باندې، اومیګا از ایکول ټو 2 phi f. نو که زه د دې اومیګا په ځای باندې ولګوم 2 phi f، او چونکې د دې ټاپک مقصد فریکوینسي فایند کول او ټایم پیریډ، فریکوینسي یوازې کوم 2 phi دې خوا راوړم یا دواړه سایډونه په 2 phi باندې ډیوایډ کړم. چې کله په 2 phi باندې زه دا دواړه سایډونه ډیوایډ کړم، فریکوینسي به یوازې پاتې شي، دا برابر شي 1 over 2 phi k by m under the radical sign. دا خو فریکوینسي شوه د ماس سپرینګ سیسټم. که زه ټایم پیریډ فایند کول غواړم نو f is equal to 1 over t برابر دی 1 over t برابر شي 1 over 2 phi k by m under the radical sign. دا سایډ هم الټه کوم، دا ټول ټرمز به هم الټه کیږي. t is equal to 2 pi m by k. اوس دا سایډ زه الټه کوم، دا د میتھس کې داسې سپیسیفیک رول د دې نشته، خو دا په یو خاص طریقه کې کېږي چې دا زه دې خوا دا سایډ هم په ټي باندې ملټیپلای کوم، دا هم په ټي باندې ملټیپلای دا شان دا 2 پای. نو په اسانه طریقه موږ دا وایو چې دا زه الټه کوم نو دا سایډ به هم ټول څه شي، الټه شي، انورټډ به شي، یعنې 1 over 2 phi 2 پای به شي. k by m دی نو m by k به شي. دا زموږ سره راغی ټایم پیریډ او دا راغله فریکوینسي د ماس سپرینګ سیسټم. زموږ نیکسټ ټاپک دی سمپل پینډولم. سمپل پینډولم سمپل پینډولم دا یو آیډیلایز ماډل دی چې په دې کې زموږ سره یو فکس افورټ، یو ان ایکسټنسیبل سټرینګ، یو داسې سټرینګ چې هغې لینت نه سیوا کېږي، کله چې پې موږ لږ غونته فورس اکزرټ کړو نو هغې ته موږ وایو ان ایکسټنسیبل سټرینګ. لکه فار ایگزامپل یو د ربړ نه به جوړي هغه دغه به نه اخلو، هغه سټرینګ به نه اخلو، یو داسې سټرینګ به اخلو چې هغه لینت نه سیوا کېږي، کله چې هغې ته موږ څه ابجکټ واچو او د هغې ویټ فورس پې عمل کوي، د هغې سره به د هغې لینت نه سیوا کېږي، نه به کمیږي، نو دې ته موږ وایو ان ایکسټنسیبل سټرینګ. بل د دې سټرینګ ویټ هغه به 0 برابر یعنې ویټ لیس وي. دا یو آیډیلایز ماډل دی، دې خبره به یاد ساتئ، آیډیلایز ماډل دی، نو ځکه موږ دا خبرې کوو. دغه شان دا فکس افورټ چې دی نو په دې پوینټ باندې به هم فریکشن چې هغه به د نش برابر یعنې فریکشن به دلته نه وي، کوم چې د دې رسۍ موشن افیکټ کوي. بل دې سټرینګ ته به یو ماس اټیچ شوی، هغې ته موږ باب وایو. اوس د دې ټاپک مقصد سره د دې ټاپک مقصد دا دی چې آیا سمپل پینډولم سمپل هارمونیک موشن کوي او که نه کوي. لیټ دې موږ ډسپلیس کو، لږ غونته ډسپلیسمنټ وله ورکو د ماس له یعنې ایکس، چې لږ غونته دې موږ ډسپلیس کو خپل د دې مین پوزیشن نه یا سټیبل پوینټ نه د اسیلیشن شروع کی. اوس موږ دا ګورو چې دې مین پوزیشن ته کم فورس راولي، ځکه چې ټینشن فورس په دې باندې دې طرف ته عمل کوي. که ویټ فورس ته موږ وګورو هغه به ورټیکلی ډاونورډ عمل کوي، نو کم فورس دی چې هغه د ابجکټ د دې پوینټ نه
مین پوزیشن ته راولي. د هغې دپاره به زه دا ویټ فورس په ریکټینګولر کمپوننټس کې سپلیټ دا ویټ فورس مونږ سپلیټ کو د دې کمپوننټس ته. یو کمپوننټ یې هاریزنټل کمپوننټ او بل یې ورټیکل کمپوننټ راغی. اوس که دې کمپوننټس ته مونږ وګورو نو ایکس کمپوننټ داسې عمل کوي، یعنی بالکل د ټینشن فورس اپوزیټ. نو اټ مینس چې دا ابجیکټ دې طرف ته او دې طرف ته، یعنی نه دې طرف ته راځي او نه بله طرف ته راځي. ولې؟ ځکه چې ټینشن فورس بیلنس کړی دی د دې ویټ فورس ایکس کمپوننټ. داسې موږ لیکلی شو چې ټي از اکول ټو ډبلیو ایکس، ټي از اکول ټو بس ډبلیو ایکس، نو ایکس کمپوننټ برابر ډبلیو کاس تھیټا، ویټ په ځای ام جي، سو ټینشن فورس از اکول ټو ام جي کاس تھیټا. دغه شانتې که دې کمپوننټ ته مونږ وګورو وای کمپوننټ، د دې وای کمپوننټ ډایرکشن چې دی هغه دی مین پوزیشن ته. نو اټ مینس چې دا وای کمپوننټ دا ابجیکټ مین پوزیشن ته راولي، او کم فورس چې یو ابجیکټ خپل مین پوزیشن ته، یو وایبریټینګ ابجیکټ مین پوزیشن ته راولي، نو هغې فورس ته موږ ریسټورینګ فورس وایو. نو دلته هغه ریسټورینګ فورس د دې ویټ فورس وای کمپوننټ دی. داسې موږ لیکلی شو ښه ریسټورینګ فورس از اکول ټو ماینس ډبلیو وای، مطلب دا کمپوننټ ریسټورینګ فورس پرووایډ کوي دې ابجیکټ چې واپس یې خپل سټیبل پوینټ ته راولي. ډبلیو وای ډبلیو ساین تھیټا، ډبلیو برابر دی ام جي. اوس په دې چپټر کې په دې ټاپک کې زموږ مقصد چې سمپل پنډولم سمپل هارمونیک دی که نه دی، د هغې دپاره به مونږ دا ساین تھیټا نه دا به معلومه کړو د دې ډایګرام نه. که مونږ وګورو او ای بي دا یو ټرینګل جوړوي، د دې نه مونږ ساین تھیټا فایند کړو. یو خبره به یاد ساتئ چې د دې دا موشن به د سمپل هارمونیک موشن وي که چېرته دا تھیټا ډېر زیات سمال وي. مطلب دا آرک تقریبا سټریټ لاین، دا آرک تقریبا دی چې کوم موشن کوي په کوم پات باندې کوم ډسپلیسمنټ کور کوي چې هغه ډسپلیسمنټ تقریبا سټریټ وي، نو هله به موږ وایو چې د دې دا موشن سمپل هارمونیک موشن دی. ښه بله خبره که مونږ د ټال خبره وکړو سوینګ، د هغې هغه سمپل هارمونیک موشن نه دی، ځکه چې د هغې هغه ډسپلیسمنټ یعنې آرک ډېر زیات سوی هغه سټریټ لاین نه وي. هغه هم کیدی شي که چېرته مونږ لږ غونته ډسپلیس کړو او هغه چې کوم ډسپلیسمنټ کور کوي دې سایډ ته یا دې سایډ ته او هغه زموږ سره تقریبا سټریټ لاین کې راشي، نو هله به زموږ سره د دې دا موشن سمپل هارمونیک موشن وي. ښه بیا اکارډینګ ټو نیوټن چې کله دا دې طرف ته واپس راځي نو انډر د انفلوئنس اف دس ریسټورینګ فورس په دې کې به هماغسې اکسلریشن پیدا کړي. هغه اکسلریشن اف از اکول ټو ام ای ما ولګو ماینس ام جي ساین تھیټا، خپل ځای ماینس ام نه ام سره کینسل از اکول ټو ماینس جي ساین تھیټا. اوس دا ساین تھیټا فایند کوو د دې ټرینګل او ای بي. ساین تھیټا برابري opposite side theta the opposite side divided by hypotenuse، یعنی sin theta is equal to x divided by l. نو که زه دا x divided by l د دې sin theta په ځای ولګوم دا به راشي a is equal to minus g divided by l into x یا g x by l. اوس که دې ته مونږ وګورو جي چې دی که نه دا یو کانسټنټ ویلیو ده، صحیح ده. کانسټنټ ویلیو دلته مونږ کانسیډر کړو، داسې کانسټنټ نه ده چینج کیږي په ایکویټر په پول باندې. هو دلته کوم ماډل مونږ هغسې د هغې دپاره مونږ وایو چې جي کانسټنټ دی او د دې دا لینث چې دی دا هم نه چینج کیږي کانسټنټ دی. نو یو کانسټنټ په بل کانسټنټ ډیوایډ شوی انادر کانسټنټ راکوي. نو مونږ داسې لیکلی شو چې a is equal to minus کانسټنټ او x، نو کانسټنټ په ځای باندې به زه لیټ ولګوم اومیګا سکویر x. a is directly proportional to minus x. نو که دې ته موږ وګورو نو دا خو ایکویشن دی د سمپل هارمونیک موشن. نو اټ مینس چې فار سمال ډسپلیسمنټ سمپل پنډولم زموږ سره داسې اکټ کوي لکه دی چې سمپل هارمونیک موشن کوي.
ښه اوس په دې دپاره د سمپل پنډولم دپاره هم ټایم پیریډ او فریکوینسي فایند کوو. هغه هم د دې ریلیشن نه فایند کېږي. A is equal to minus G by Lx او بل A is equal to minus omega square. نو که زه دا دواړه کمپیر کړم، یعنې یو دا او دا د دې رایټ هینډ سایډز د یو بل سره کمپیر کړم، نو دا برابر شي اومیګا سکویر از equal to G by L. دا به راشي ماینس اومیګا سکویر x is equal to minus G by L into x. ماینس ماینس سره x سره کینسل اوټ، اومیګا سکویر is equal to G by L. که دواړو سایډ ته زه سکویر روټ والم، دا برابر شي اومیګا is equal to G by L چې اومیګا الرډي تاسو ته چې برابر دی 2 pi f. 2 pi f is equal to G by L under the radical sign. frequency find کوو، نو دا سایډ به هم په 2 pi ډیوایډ کړو، دا هم په 2 pi ډیوایډ کړو. دا دواړه سایډ چې موږ په 2 pi ډیوایډ کړو، frequency به فایند شي which is equal to 2 pi G by L under the radical sign. similarly ټایم پیریډ فایند کوو، نو f برابر دی د 1 over t. نو که د f په ځای 1 over t زه ولګوم، نو برابر شي 1 over t 5 G by L under the radical sign. او ټایم پیریډ به د دې نه په ځوړه طریقه باندې فایند شي 2 pi L by G. it means چې ټایم پیریډ او فریکوینسي د سمپل پنډولم دواړه هغه په ماس باندې ډیپینډ نه کوي، بلکې په لینث او د جي په ویلیو باندې ډیپینډ کوي. تھینک یو.